خو یار منی به اسې د افغانستان ټیم چې پاکستان ټیمې دونه راګیر کړه او بالا کافی ورته اس کا ځکه سره زور کوي او کنا دنیا کې اوس د دوه ټیمونو دا ورلد کپ ډیر سخت ضروری دی چې وی ګټي یو پاکستان یا افغانستان یا افغانستان هغه وجه سره په وایټ شو پهلا وایټ یس دی واخه جانګیر خپل جذبات اظهار کو دا غلط کس پکارو کنه نو سا غلط او سی سو کوم نشته چاروم دی سلار ناچے اونس وزی کتا اور یاد چے چے اونس یا شیرا ہر پاکستان اتر اگلی یار پاکستان نا اگلی دی مٹیاں نا اگلی او خاص کر دے دی میش چے چا میچ ہوگا تو پاکستان ہوگا تو پاکستان کو خوشحالی دے بارے میں خرو او افغانستان کو گٹنا دا نا بلا خبر اے لگا اے نا یو بلا خبر دا کومیش ارچو گٹی جان وگے نہ پرے مرورا خوراک پکار دے دغه خوګو خوګو مرګرو سره تاسو دا ټول پیژنې نن دې خپل امیج دې پاکستان او افغانستان یو سیټ تم ځان دې او بل سیټ تم روړ دې دا غو سره میچ دې میچ بکاو مقابله درولو درمیان کې می میچ نه بخوان دې شور مور بکاو دوه ټیم دې بیسټ اپ لک دې چې ان شاء الله خمیج بکیږي او څنګه بالکل او نو خام خام میچ دې ان شاء الله خوند او مزه وته اخلو خو په سر باندې به ګورو او غوبل او جګړه مګړه او دغه په کنه کو میچ دې کنه کرکټ ته انټرټینمنټ د پاره گیم کیږي دا دغه نیچې مګې نه مزه نه کوي او دا خبر مو بالکل خوندور او کله په گیم کې کله چغې چغاري نه موج مستی پکې نه وسه بیا خو مزه نه کوي انا چې بغلی ناس یو میچ ګورو میچ ګورو نو دا نه سره دا کومه مستی نه دا کومه لکه دا ماشوم په شان دا ماشوم په شان ته بالکل ته څه یار پاتې very good very good dear la sportsmanship dida wai kha india i like your english bro no bas me shuru ki pakistan aw afghanistan afghanistan task gate de aw pakistan te daga balling daga war kare de kho che da video be khidmat da maqsad ne che mung da cha da zara azari ko sab da de mesh te yo muqabila da enjoy to wakhti mazal razi aga enjoy ko mesh enjoy ko razi chimi let's go tabiyat خیر زمونگا شاہین اپریدیم دے پہ رستر کی سری دی بالکل بالکل شاہین اپریدیم فارم کے دے وائٹ شو پہلا وائٹ خطرناک اوٹ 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 مستے یار مستے مستے اوٹ اوٹ ڈیر خا دا غشی بولے کی دا غشی زمانہ سیٹ نا زازے تے اوٹ شو خیر سر نیم میں شمو گٹو دا ډېر خطرناک دی یار دا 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 سړی خطرناک دی یار څوک دی خیر دی خیر دی خو زما ډېر خوښ دی شي زاد یس دی واخ کی جانګیر کا خپل جذبات اظهار کو ډېر ښه ډېر ښه خپل پسې ښه او وعلیکم دی دی چا کې و یار دا خو ما ښه گیم دی سکور په کار دی لک سکور ها گیم دی دا څوک دی اوسط نہ رکھا میں یار پریشر نہ لی اوسط نہ کمایاست بال ورلا اصل دی ویکٹ پر بھارت اوف ویکٹ ہے مکمل ہے
ار یو چکی وینو دس خوم نه دنه تاسو په خیال نه تاسو خلک سو بوږي بالونو سا خوشی دیگه نا 120 کای زکه چا وکټ ولا وغلا وغلا دا باله دا د باله کوم سیټه ولی دا چاو شو دا بیا رانه ولی غلط کار دی خو دا بیا رانه ولی وګټی اما د اوټک ایر خا ها ګور هیڅ بغر زما لگا یا دولس کبه چاو دوه به جټی زما فیورټ کلاری ها څوک نبی خو له خوخ ده خو سینیر دی نا او کی لگا یس واخلا کنه ریویو ریویو واخلای ناو ډاو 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 او سلیپ کی کس ودروي سلیپ کی کس ودروي دا نه دغل تک کس پکارو کنه نو ساغل ته سسوکم نشته چاروم دي سلاړه سکور پکار زکه چې به میچ مزه نه کوي یس چیو دي کنه چیو دا انډیا سره میچو کا غم ټکا ټکا میچو او دغه سه خون کی چې بیخي پزان پوی نه شو میچ بالکل جو خوشی دي اور برو تا خو 120 پورې بس کورو کې هغه خدای 130 نه واړو شي بس سنوی نه خراب شو لګیا یار دا دی سوکړه دا سوې وکړل 120 130 4 ورویو خدا خبر دے کنا 4 دیر کا کی چگا او مائی گاڈ رکھ تو گونڈا ماتے ماچا کے دا تشے وش یارا کاتسو رضوان اوٹ شو یارا رضوان دی وقت کیا اوٹ شو نام کے والا چا والا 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 برتمیل کا برتمیل برتمیل پخ یلم پخ زمان خره ها سره سره خروان دی او زبال کی مال او دی ورک ڈیسیژن خور غری یو کی اخ باب اعظم تو کی سوال ہے نو پہر زمان نو پخر زمان دا شوی ملک واقعی چی سینئر پلیئر دی کی سینئر پلیئر راوت اف دی وخت کی او جا ملک وز زمان کا پلیئر راوت ان شاء اللہ اسکا باب اعظم دی Oh my god. You must be a good wish. Oh, shoot him, yeah. Shoot Malako. ما پخپل وچ دی بګنو یا راسته نو خبره یا ست بال چی ست بال وا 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 مټیان کو پلیټو کا چمور ادم بچی را بس دا یو میچو چې کار خو خدای نه مخ کې دې ټینشن کې وا چولو الله چې ملک چې
ملک چوٹ شو کنه نو ما وی یار خبر خدا و چه میچ یار دستی مقابل اور انگلینم د قسو ټکو د اخیری ټیم نیوزیلند ها دا چل چ په اخیری کې میچ پرې کې دي دغه غا دا سختي دا خبر دا و چه اصل کې اصلي راغله دي لپاره چې زبردستی میچونه غټم اصلي دا وای ک د زما انټرویو ور لچ کله ولا نه میچ وکټو اسلام آباد لپاره د ویل زد غټ میچ کلاړی ما ها د ویل ز په کل اخیره کې لګرنس پاتی ما ور وباسه ما ولې یو ورځ لري خوشحال ارشد او بابر اعظم بالکل افغانستان په دنیا کې وځ د دوو ټیمونو دا ورلد کپ ډیر سخت ضروری دی چې وګټي یو پاکستان یا افغانستان یا افغانستان هغه وځ ته برو دا لکه افغانستان پاکستان نو ولځ زکه پکار دی چې پاکستان ته خلک ناراضي نو ټیمونه ناراضي سپکو ته ګوري ولته کې لاغره استاذ ټیم نه دیخه او ولته کې سکیورټي مساله دی سکیورټي ورلا حل کړه افغانستان نو ول پکار دی غمونه دی ملک دا غدي دا ټول دغه خندا مسکا پرې مخراشه کوسیم پاینل تم هوته که پاینل تم هوته کنه بالکل غټه خبره ده ډیر خوشحالي په کبل ورځ د انډیا نن میچ وګټي نو ډیر خوشاله خبره ده د دوه ټیمونو په کار دي چې پاینل ته وځي او یو په کې پاینل وګټي خامخا ان شاء الله بالکل صحیح ده زموږ دوه سره زموږ دوه غار سره دي او ویل پلی افغانستان او پاکستان بیام ډیر خو بیام ډیر خو خګین مبارک مبارک مټیان راوړل خیر رحمت او افغانانو نو خپه کیږي مو تاسو ان شاء الله بیا به وګټه ان شاء الله او هغه مټیان راوړل خیر در مټیان کیمرامین ماما په دې وخت یو لږ واغستا او ډیر زیات مننه د ویډیو د کتلو زمونږ چې څونه پارٹ آف گیم دے اور ان شاء اللہ ٹورنامنٹ کی دا بیسٹ آف لک ہو جاتا مقابلہ